سلام ملګرو. آیا کله داسې درته پېښ شوي چې د تذکرې، پاسپورټ یا شهادتنامې کاپي یا معلوماتو ته مو سخته اړتیا وي، خو نه په موبایل کې، نه په کمپیوټر کې او نه هم په ایمیل کې پیدا کېږي؟ او یا بدبختانه موبایل مو خراب سوی یا مو کمپیوټر خراب سوی یا ټول مهم اسنادونه مو له منځه کړلي. په دې ویډیو کې زه درته ښیم چې څنګه خپل او د خپل کورني ټول مهم اسنادونه داسې منظم کړئ چې پیدا کول یې تر یوې دقیقې کم وخت ونیسي او بیا هېڅکله ورک هم نه سي. زما نوم شمس الله شمس دی. په دې چینل کې زه تاسو ته په ساده او روانه ژبه ټکنالوژي ښیم تر څو ستاسو په ورځني ژوند کې درسره مرسته وکړي. په دې ویډیو کې په درو مهمو او اساسي موضوعاتو باندې بحث کوو. لومړی دا چې فولډر څنګه جوړ کړو او فایلونه څنګه ساده تنظیم کړو. دوم د خپل اسنادو خوندي ساتل دي په کلاوډ کې. دریم د خپل کلاوډ اکاونټ امنیت لوړول دي. ولې یوازې 15 فولډره جوړ کړو؟ ځکه فایلونه مو په واضح او منظم ډول وساتل سي او د دې څنګ موږ مجبور نه یو چې 15 فولډره دننه لاړ سو او یو فایل پسې وګرځو پیدا یې کړو. په دې سیستم سره موږ کولی سو په یو یا دوه کلیکه هغه فایل پیدا کړو. او بل د وخت او انرژي سپما ده چې که زه په 2-3 کلیکه یو فایل پیدا کولی سم، نو ضرورت نشته چې بیا زه په دې فکر وکړم چې ما فایل په کوم فولډر کې سیف کړی و. په دې عکس کې مې ښودلي دي چې کوم فایلونه موږ کولی سو در کومو فولډر لاندې ثبت کړو. دا لیست کیدای سي تاسې نور هم غټ کړئ او یا یې هم کوچني کړئ. د فایلونو د تنظیم کولو دوهم اساسي شرط بعد له 15 فولډر جوړولو څخه د فایلونو د نومولو اصول دي. زموږ هر فایل باید تاریخ ولري او ډول ولري چې پاسپورټ ده، سی وي ده، قرارداد ده، سرټیفیکټ ده او هغه اړوند معلومات او په اخر کې د شخص نوم ده. اوس چې موږ د ویډیو لومړۍ برخه بشپړه کړه، یعنې د 15 فولډرو جوړول او د فایلونو د سم نوم ایښودلو طریقه، راځئ عملي برخې ته لاړ شو. اوس به په خپلو سترګو ووینو چې دا ساده ترتیب څنګه زموږ ژوند اسانه کوي. کله چې اسناد مو سم فولډر کې وي او منظم وي، نومونه یې صحیح وي، نو د یو فایل پیدا کول نور ساعتونه وخت نه نیسي، یوازې په څو ثانیو کې پیدا کېږي. اوس راځئ عملي برخه وګورو. ما د کمپیوټر مای ډاکومنټ سیکشن کې 15 اساسي فولډرې جوړې کړي دي او موږ به د هر فولډر لاندې هغه مطابق کټګوري اسنادونه پورته کوو. مثلا که د تعلیم اړوند څه اسنادونه وي، که ډیپلوما یې، سرټیفیکټ سي یا لیسانس یا ماستر یي، ټول اسنادونه به د تعلیم فولډر یا ایجوکیشن فولډر کې پورته کوو. دې ته ورته که چیرې زموږ شخصي اسنادونه وي، که پاسپورټ یي، تذکره یي یا ویزه یي یا نکاح خط یي او نور رسمي اسنادونه وي، موږ ټول یې د آیډنټي او ډیګر فولډر ته پورته کوو. لکه څنګه چې تاسو دا ټول فایلونه وینئ، د ټول د فایل د نوم ورکولو اصولو په اساس نومول سوي دي. نو د هر فایل موږ ته 3 خبرې واضح کوي. یو د فایل کال ده، بل د سند ډول ده او بل د چا سند ده. او اوس که زه غواړم د باسط پاسپورټ یا د باسط تذکره پیدا کړم، نو پیدا کول به یې ماته په څو سکنډه کې وي او که زه حتی وغواړم څو کلو وروسته هم د معلومات پیدا کړم، نو پیدا کول به یې دغسې ماته اسانه وي. دا ساده سیستم د نه یوازې زموږ وخت سپموي، بلکې موږ ته ذهني ارامي هم راکوي چې زموږ څخه همیشه کوم اسنادونه چې زموږ په کار وي زموږ څخه ورک وي. د ویډیو په دوهمه برخه کې د اسنادو خوندي ساتل په کلاوډ کې دي. دا په دې خاطر که چیرې ستاسې موبایل یا کمپیوټر خراب سي یا ورک سي یا هم غلا سي، ستاسې اسنادونه به له منځه ولاړ نه سي، ځکه دا فایلونه یوازې په موبایل کې نه وي بلکې په انټرنټ کې هم خوندي ساتل کېږي. نو په دې معنی که ستاسو سره موبایل نه وي، لپټاپ نه وي در سره، تاسو بیا هم کولی سئ له انټرنټ کیفې څخه، د ملګرو له کمپیوټر څخه او یا له بل هر موبایل څخه د خپل اسناد ته لاسرسی ولرئ. دا په دې معنا ده چې ستاسو اسناد هر وخت، هر ځای او په خوندي ډول سره ستاسو سره دی. د اسنادو خوندي کولو لپاره د ګوګل ډرایو څخه استفاده کوو. د ګوګل ډرایو څخه په دې استفاده کوو چې اکثره افغانان یا د جیمیل او یا هم د یوټیوب اکاونټ لري. نو که د جیمیل یا یوټیوب اکاونټ لري، نو په دې معنا چې دوی ګوګل ډرایو ته اکسس هم لري. راځئ اوس په عملي بڼه وګورو چې خپل اسنادونه څنګه په کلاوډ کې یا ګوګل ډرایو کې ثبتوو. لومړی جیمیل راخلاصوو. په جیمیل کې ځو، هغه نوم تر څنګ ګوګل ډرایو راخلاصوو. که چیرې موږ کمپیوټر ونه لرو، نو په ګوګل ډرایو کې سمدلاسه هغه 15 اساسي فولډر موږ او تاسې جوړوو او د مختلفو ځایو څخه خپل فایلونه ټول ورته پورته کوو او صحیح د اصولو برابر نوم ورکوو. او که چیرې زموږ اسنادونه مخکې له مخکې په کمپیوټر کې ټول منظم سوي وه او صحیح نومونه او فایلونو ته صحیح نومونه ورکول سوي وه، نو ځو هغه فولډر مکمل اپلوډوو.
او اوس به د هغه اسنادو یو کاپي موږ په کلاوډ کې هم لرو چې تلې به محفوظ وي او ورکېږي به هم نه راسه. لکه په کمپیوټر کې چې د یو فایل پیدا کول څو سکنده وخت نیوي، دې ته ورته په کلاوډ کې هم که چیرې موږ ډېر فایلونه ولرو نو د فایل پیدا کول موږ ته څو ثانیې وخت نیسي. او په ګوګل ډرایو کې موږ کولی شو مختلف فولډرو ته مختلف رنګونه ورکړو، خپل فایلونه ولولو، ویې ګورو، کولی شو خپل فایلونه ډاونلوډ کړو که لپټاپ یا موبایل راسره وي یا نه وي راسره، او یا کولی شو خپل فایلونه د بل ملګري یا د بل فامیل غړي سره شیر کړو. په شیر کولو کې درې اپشنه موږ لرو، یا کولی شو هغه شخص ته یوازې د فایل د کتلو اجازه ورکړو، او یا هم د کمنټ ورکولو چې فایل وویني کمنټ ورکړي، او یا هم درېیم اپشن چې هغه وکولی شي په فایل کې تغییر راولي. شریکول کولی شو د یو لینک د لارې هغه ته د وټساپ څخه واستوو، او یا هم د ایمیل د لارې ورته واستوو. او بله ښه ځانګړتیا یې دا ده که چیرې تاسې غواړئ فایلونه یو کس ته د ایمیل د لارې واستوئ، ستاسو فایلونه په ګوګل ډرایو کې، نو تاسې ایمیل کې ډایرکټ هغه فایلونه ټچ کولی شئ او هغه کس ته یې ورستولی شئ. د ویډیو په درېیمه او اخرنۍ برخه کې د کلاوډ اکاونټ په امنیت باندې خبرې کول دي. که زموږ شخصي اسنادونه بل چاته په لاس ورسي نو غلطه استفاده ځینې کوي. نو ځکه تر ټولو مهم دا دی چې خپل جیمیل یا ګوګل کلاوډ اکاونټ حساب خوندي کړو. د دې لپاره لومړی باید زموږ تاسې ګوګل اکاونټ قوي پاسورډ ولري، او دوم قدم کې خپل ګوګل اکاونټ 2FA یا 2 فاکټر اتنټیکیشن یا ملټي فاکټر اتنټیکیشن فعاله وي. څه معنا؟ که سبا ته یو څوک ستاسې د ګوګل اکاونټ پاسورډ هم پیدا کړي نو نشي کولی ستاسې ګوګل اکاونټ ته داخل سي، ځکه سیستم د هغه څخه یو بل تصدیق هم غواړي. د 2FA یا MFA فعاله کولو لپاره خپل ګوګل راخلاصوو، بیا مانیج یور ګوګل اکاونټ باندې کلیک کوو، دې طرف چپه اپشنونه چې دي سیکیورټي اینډ ساین ان باندې کلیک کوو، او هلته 2 سټپ وریفیکیشن باندې کلیک کوو، او خپل شماره ورته اضافه کوو. کله چې شماره ور اضافه کوو بیا موږ تاسو ته یو مسیج راځي چې په هغه کې کوډ لیکل سوي، هغه کوډ چې کله ورکړو هغه په دې معنی سي چې زموږ تاسې تلیفون شماره د 2 سټپ وریفیکیشن لپاره اضافه سوه.